تازه خبر استرالیا ته د افغان زمریانو تاریخي شکست. افغانستان د لومړي ځل لپاره په کرکټ کې استرالیا ته ماتې ورکړه. په دې لوبه کې د افغانستان کوم لوبغاړی ښه وځلید او آیا افغانستان به سوپر اته ته لاره پیدا کړي او که نه؟ بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې د 2024 نړیوال شل اوریز جام په سیالیو کې د استرالیا لوبډلې ته د یو ویشمنډو په توپیر ماتې ورکړله. دا د سوپر اته پړاو سیالیو کې د افغانستان دویمه لوبه وه. افغانستان په شلو اورونو کې د استرالیا لوبډلې ته د ګټلو لپاره د 109 منډو هدف ورکړی و چې پوره نه شو او ټول لوبغاړي په 19.2 اورونو کې وسوځیدل. د استرالیا لوبډلې د پچې ګټلو وروسته د توپ وهنې لومړی نوبت افغانستان ته ورکړ. رحمان الله ګربز او ابراهیم زدران د افغانستان لپاره ښه پیل وکړ او په ګډه یې تر سل ډېرې منډې وکړلې. ګربز په 9 توپونو 6 او زدران په 8 توپونو 15 منډې وکړلې. د ګربز او زدران همدې ملګرتیا په توپ وهنې کې د افغانستان ملا ور وتړله. په توپ اچونې کې بیا د افغانستان تیز توپ اچونکي نوین الحق په لومړي اور کې د استرالیا د سر لوبغاړی ټرویس هیډ پرته له دې چې کومه منډه وکړي وسوځوه او په دریم اور کې بیا د استرالیا د لوبډلې کپتان میچل مارش هم وسوځوه چې په همدې سره د لوبو کول هم ورو شول. سره له دې چې استرالیایي لوبغاړي ګلین مکسویل چې په تیر نړیوال جام کې تقریبا په یوازې ځان د افغانستان څخه لوبه ګټلې وه دا ځل د عیني کارنیت درلود، خو د لوبې په 15 اور کې د ګلبدین په توپو سوځېده. هغه په 140 توپونو 95 منډې وکړلې. په توپ اچونې کې د افغانستان لپاره تر ټولو غوره لوبه ګلبدین نایب وکړله. هغه په 4 اورونو کې 40 منډې ورکړلې او د استرالیا 4 لوبغاړي وسوځول. د لوبې غوره لوبغاړی هم ګلبدین نایب شو. افغانستان په سوپر اته مرحلې کې خپله دریمه او وروستۍ لوبه د دوشنبې په ورځ د بنګلادیش سره کوي. بنګلادیش خپلې دواړه لوبې بایللې دي.